سلامونه ډیرو درنو او قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي روغ جوړ خوشاله یاستئ. له تاسو سره مخکې موږ وعده کړې وه چې د محمد مرزا کټوازی د سولې سونا څه دوه بخشه لري، وی آی پی بخش او بل عمومي بخش ده. له دې ټولو نه به تاسو ته لیدنه درکوو، یو چکر به یې درکوو. نو نن یې وخت رارسېدلی ده، له وی آی پی نه نیولې تر عمومي پورې ټول هغه بخشونه چې دغه سونا کې دي، یا خلک له دغه بخشونو یا له دغه فسیلټیزو نه استفاده کوي، نو هغه به اوس ټول تاسو ته در ښکاره کړو په وار وار. دغه بخشونه اول ځینې کسان راځي پته نه ورته لګېږي چې دا له کوم ځای نه سړی وی آی پی ته ولاړ شي او له کوم ځای نه عمومي ته ولاړ شي. ځینې کسان راځي د وی آی پی معلومات ورته نه وي چې وی آی پی سونا نه په سړی په دغه عمومي غټه لاره باندې کولای شئ چې تاسو داخل ته لاړ شئ، او په دغه لاره باندې چې دغه مخامخ هلته لګېدلې ده پارک ابي صلحه، دا یې عمومي لاره ده. په دې لاره باندې کولای شئ چې تاسو له عمومي عامې برخې نه دلته داخل شئ. نو راځئ د وی آی پی له لارې به داخل شو، له وی آی پی نه وروسته به بیا عمومي ته راځو او ټول سیستم به تاسو ته درښکاره کړو. راځئ. ډیرو قدرمنو دوستانو، په دغه لاره باندې موږ داخلیږو دننه وی آی پی سونا ته. اوس ننوځو هلته وی آی پی سونا ته، چې وی آی پی سونا بخش څنګه بخش ته. سونا وی آی پی سول له همدغه لارې تاسو کولای شئ وی آی پی سونا برخې ته داخل شئ. نوم یار محمد ده، او ما خپل مسئولیت د وی آی پی سونا مدیر یم. مدیر صاحب محترم، که راته ووایاست تاسو دلته د وی آی پی سونا او د عمومي سونا بخش خو جلا ده که نه؟ تاسو د وی آی پی برخې مسؤولین یاستئ، نو تاسو دوی لپاره کوم سهولتونه لرئ؟ موږ د دې لپاره دا سهولتونه لرو چې یو خو فضا ډېره ارامه ده د وی آی پی، بلکې اوبه که ګرمې که یخې اوبه دي، دا ګرمې یخ اوبه چکوزي، دا بیخي منظمې صفا وي، جوړوبار پکې نه وي، نو دا سهولتونه موږ ورته لرو، ځکه زیاتو مشتریانو ته اجازه نه ورکوو وی آی پی کې. وی آی پی کې د وی آی پی د لارې په اړه که راته ووایاست وی آی پی د عمومي لاره جلا جلا؟ موږ چې دا دوه بخشونه دی، وی آی پی ده یو عمومي ده، کومه چې وی آی پی ده وی آی پی بخش یې جدا ده. نو په فیس کې هم تغیر ده، ډېر فرق راځي، ځکه چې وی آی پی 500 روپۍ فیس ده او عمومي 400 روپۍ ده. یو یعنې د نورو صنعتو تر منځ ډېر توپیر لري، که په صفایي کې او که په هر لحاظ باندې وي، ډېر توپیر لري. که د یو مشتری د سامان په محفوظ کېدا کې وي، ځکه چې هر څه ډېر محفوظ وي، نو د هغې د ورکې هېڅ امکان نه وي چې د هغې شی ورک شي. موږ سره دلته که المرۍ دي پوس یا که نمبر دي چې ورته ور یې کړو، نو هغې د ورکې هېڅ نه وي پوس وي. ډېری نابلده کسان چې کله سونا ته راځي او سونا کې د لمبېدو په خاطر راځي یا د یو ساتېري په خاطر راځي، دوی ته معلومات نه کېږي چې دا سونا په کومه طریقه باندې استعمال کړو، څنګه چیرته شی کېږدو، چیرته لباس کېږدو. نو د دې د رهنمایي لپاره مدیران، د دې د رهنمایي لپاره خلک مقرر شوي دي چې دوی ته رهنمایي کوي او د سونا د استعمال په خاطر باندې دوی ته لارښوونې کوي. نو دغه بخش چې تاسو وینئ راځي دلته در ښکاره کړمه. دغه المرۍ دي، خاص لاکونه دي، دغه المرۍ ځانګړي لاکونه، ځانګړي لمبرۍ لري. هر څوک چې راځي دوی ته د هغوی کلي ورکول کېږي. نو کله چې کلي ورسي دوی خپل سامان دلته محفوظ دي، لاکر چابي له ځان سره وړي، نو بیا سونا ته کته کېږي. دغه جیان که تاسو وګورئ د جامو د بدلولو ځای، د جامو د بدلولو ځای دلته راځي، خپلې جامې دلته وباسي، هغه لباس چې خاص د دغه سونا لخوا ورکول کېږي هغه اغوستل کېږي، له هغه وروسته جامې په خپل لاکر کېږدي او له هغه وروسته بیرته د سونا په خوا باندې روان. راځئ چې تاسو ته رهنمایي وکړم. دا ځوانان چې تاسو وینئ دغو سونا خلاصه کړې ده، راوتلې دي،
او د المريو د سیستم او د دې لپاره دا د بشټانو د چولو ماشينونه قسمه قسم تیل پرفیوم او دوستانو دغه لاکران دي چې مشتریان راځي او د مشتریانو لپاره یا غدې کوم بوتان سي چپلې هغه دلته د نمبر په حساب باندې ورکول کیږي نو هغه بوتونه دلته په سیم نمبر او سیم نمبر لاکر هلته د دوی د جامو لپاره د دوی د هغه وسایلو لپاره د دوی د موبایلونو لپاره هر څه چې دوی له ځان سره لري هغه هلته په هغه لاکر کې سیف دي نو هغه نمبر چې دلته دوی د بوټو لپاره ورکوي هغه نمبر سیم هلته دوی ته د لاکر لپاره هم ورکوي غټ لاکر چې دوی جامې پکې ږدي دغه لاکر د ځانګړې چاپي د الکترونیکي لاکرونه دي دا کله نږدې سي بیا خپله خلاصېږي دا دوی له ځان سره وړي بیا چې راوځي بیا دا لاکر بیرته دوی ته تسلیموي دا ځنګړې وڅ سونا دا خلک لږه استفاده کوي بخار سونا دا چې دا خاص ویکس دي ترکی امام چورتوای ترکی امام نو اول ځل چې څوک دلته راځي دغه شاورونه دي دلته اول دی لمبیزي او ځان صفاکۍ لغه ورسته بیا لږه برخو هغه ساړه جکوزي دي ګرم جکوزي دي لږه جکوزي نه کار اخلي دوستانو دغه دی وی آی پی سونا هغه خاص برخه ده دغه جکوزای چې د تاسو ویني مخامخ ځوانان په کلمبیزي دا د سړو بو جکوزای ده دا خپل حد نه هم زیات سړی نو دا د زینو سپورټمنانو لپاره ډیره ګټه لري د اکثریت خلکو لپاره سړی او ډیره ګټه لري دا سی هغه دغه برخه منیجر وای نو موږ به لا هم څه کوشش کړی وای چې دغه معلومات نور هم درکړي وای په وار وار باندې انشاء الله تاسو ته معلومات درکو دغه بخش چې تاسو باندې ځوانان په کلمبیزي دغه بخش بیا د ګرم اوبو جکوزای ورته وای راځو داخل ته ځو او دغه خاص دغه مین دروازه ده سي وی آی پی سونا له عمومي سونا سره بیلای راس دوستانو تاسو وګورئ دا ټول د عمومي سونا په بخش کې راځي لکه څنګه چې هلته جکوزي وو د وی آی پی جکوزي درې څلور کسان دغه د عمومي برخه ده د عمومي سونا جکوزو کې دغه ځوانان لمبیزي دا د عمومي سونا جکوزی ده د سړو اوبو دغه د ګرمو اوبو جکوزی ده نو دوستانو دا ځوان دې برخه مسول ده نوم درته وایا نوم عبدالبصیر ده او سونا کې کانتین وظیفه لري کانتین یو خاص وظیفه لري تاسو دا پرچیس ورکوي دا په کوم سیستم باندې دې ته ورکوي دی خو اوس جامع نسته نو دې سره پیسې نه یې البته تاسو دې ته په کوم سیستم باندې دا پرچی ورکوي دا بل بیا څنګه تاسو تعویلوي څنګه تاسو معلومات کیږي څنګه مشتریان ونه وزبار ولر نسی څنګه تاسو دغه پیسې نه اخلي دا سیستم دا کله مشتریان سونا تر اول را داخل شي دوی وکیل لري لکه دا کلی دا خاص نمبر لري خاص نمبر لري هغه جنوري کلی دا کله ځلان دلاس کلی هغه جنوري کلی دا کله چې کاتین ته خوراک لپاره راځي بیا موږ نمبر لیکو بل لیکو د پامال بل چې سې لیکلي خوړلې پاس دفتر کې اخلي هغه پیسې دی ورته پیسې دفتر کې تابع دی تاسو بل هلته مخکې مخکې بل نو دوستانو تاسو ته معلومات واوریدل زو د خاص رجسو برخه ته ورزو رجسو برخه کې څوک مسولین دي شته نشته نو دا به تاسو وګورو دې دې دې
قدرمنو دوستانو ډیر ځوانان سکلا ستړي سي ډیر لامبو کوي ډیر ساتیر کې دی البته انرژي له لاسه ورکوي نو بیا راځي دلته ځانګړې جوسخانه ده دوی دلته کینی او یو ساعت استراحت هم کوي که د لمانځه ټیم وي په خپل هلته موږ ځانګړی مسجد لرو هغه به هم در ښکاره کړو او دلته ځانګړی ځایونو کې دوی دغه سټونو کې ناست دي څوک په میزو کېني څوک په ځانګړي سټونو باندې کېني راځوی سو مین عمومي سونا عمومي برخې ته ورځو دا ډېره خوندوره برخه ده خو تر سونا مخکې دغه د مساج خونه ده او دا خپله ځانګړې مساجر نمرې دي څه کولای شئ چې د اړیکه ونیسئ او خپل نوبت واخلئ د نوبت په اساس تاسو کولای شئ دلته نو د دې په خاطر دننه مساج برخې ته نه ځو ځکه چې هلته ځینې کسان دي دا ممانعت کوي چې مطلب زه نه غواړم چې زما ویډیو دې خپره شي خو د مساج برخې ویډیو تاسو ته خامخا نه ښکاره راځئ وی آی پی او د عمومي سونا یوه برخه چې دغه غټ هاوس ده نو په غټ هاوس کې واړه ماشومان او لویان ټول یو ځای لمبېږي تاسو به دا ویډیو وګورئ دا صحنه به وګورئ او دلته ځینې نورې برخې دي چې دا کشمالک ورته وایي کشمالک هغه په کشمالکو کې راڅرخېږي او خپل کار کوي نو راځئ لنډه جای وګورو